په دې پوښتنه کې هم موږ نه دا غوښتل سوی دی چې موږ ووایو دغه سناریو څه ډول مطالعه ده. آیا دا یوه نمونهی مطالعه ده، تجربهی مطالعه ده یا هم مشاهدهی مطالعه ده؟ ویلی دی رحیم د بازیچو یو پلورنځی لري. هغه د یوې فابریکې څخه 3000 دانې بازیچې اخلي. فابریکه رحیم ته وایي چې هغوی ضمانت نشي کولی چې ټولې دا بازیچې جوړې دي، یعنی ممکن په دې بازیچو کې خراب بازیچې هم موجودی اوسي. خو هغوی وایي چې د خرابو بازیچو اندازه باید 5% څخه زیاته هم نه وي. ګورئ دې ټکي ته ښه پام وکئ. د 5% څخه به دغه بازیچې زیاتې خرابې نه وي، یعنی د 3000 بازیچو نه به 5% ممکن خرابې وي. صحیح ده؟ خو رحیم بیا هم غواړي چې د خرابو بازیچو اندازه تخمین کړي، نو د دې دپاره دی مجبوره ده چې دا 3000 دانې بازیچې ټولې وڅېړي. دا کار خو رحیم ته ډیر سخته ده کنه. خو د کوم ځایه چې هغه نشي کولی دا 3000 دانې بازیچې وڅېړي کنه، دا ټولې نسي څېړلی، یوازې 10 دانې په تصادفي نمونه کې، ګورئ 10 دانې راخلي په تصادفي نمونه کې، مثلا د یو کارتن یو راخلي کنه، او ګوري چې د دې 10% خراب دي، په داسې حال کې چې د دې ویلی وو چې د 3000 دانو نه به 5% خرابي. خو کله چې د یو نمونه وټاکله، ګوري دا یو نمونه ده چې په دې کې 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 دانې پرتې دي کنه. 10 دانې نمونې پرتې دي چې د 10 دانو څخه کنه، د هر 10 دانو څخه یوه دانه خرابه ده. صحیح ده؟ د 10% طبعا یوه دانه ده کنه. نو په 10 دانو کې که یوه دانه خرابه وي، نو بیا په 3000 دانو کې د بیخي د تعداد زیاتیږي. صحیح ده؟ اوس رحیم په دې فکر کده که دا 15 دانی کنه، نو ممکن 25% که دغه نمونه د 15 دانی اقیستی، نو ممکن 25% د دغه 3000 دانو خراب راسی. خو خبره دلته ده چې من که غواړو د دې نه اوله نتیجه دا واخلو، د دې لپاره چې یو پارامتر د هدف په جمعیت کې وڅېړل سي یا د هغه ارزښت تخمین سي، د دې لپاره موږ د نمونه یا د کلاسیکه مطالعې نه کار اخلو. صحیح ده چې په دې کې یوازې دغه پارامتر چې دلته د بازیچو خرابوالی ده کنه، دا وڅېړو، یا د بازیچو کیفیت ده دلته چې جوړې دي که خرابې دي. نو د دې د څېړلو لپاره، د دې د خرابوالي د تخمین د پاره کنه، چې دغه یو پارامتر ده، د دې پارامتر د تخمین دپاره موږ نمونه ګیري کوو. نو دې ته نمونه یي مطالعه وایي. دا یوه خبره، دا خو حل سوه. خو اوس خبره دلته ده چې دا یوه ډیره کوچنۍ نمونه ده، د دې لپاره چې رحیم وسی کولای په دې خبره ښه ځان پوه کړي چې څومره بازیچې په حقیقت کې خرابې دي، نو دی باید د دغې نمونې تعداد زیات کړي. هر څومره چې د نمونې تعداد زیات وي، په دې کې د غلطي، د خطا چانس یا آمار یا احتمال یې ډیر کم دی کنه. که مثلا د 40, 50, 60 or 50 دانې نمونې واخلي او بیا دا وڅېړي، ممکن دی وسي کولی یو شفافه نتیجه لاسته راوړي. نو موږ یوه خبره دا ترلاسه کړه چې دا یوه نمونه‌ای مطالعه ده، او بله دا چې هر څومره نمونه تعداد زیات وي، هغومره پارامتر ښه اندازه کیږي او ښه تخمین کیږي.